السلام علیکم فائنلی مونږ یو ویب سایټ جوړ کو په هغه کې به مونږ تاسو ته انلاین زده کړی خایو که څوک وای چې زه انلاین امازون کوم فریلانسینګ کوم د فیسبوک مونټایزیشن څنګه کیږي د یوټیوب مونټایزیشن شاپیفای یا د شانتی فریلانسینګ ډیجیټل سکلز بلاګینګ اے ټو زیډ که څوک وای چې زه انلاین زده کړی کول غواړم دغه ټولی یو ویب سایټ په کار دی چرته نه چې کوم دی کورس بای کو یا څوک وایي چې علی بای مونږ ته یو داسې ټیچر چې آنلاین مونږ ته زده کړې ښایي نو ستاسو انتظار ختم شو بالکل دغه ویب سایټ مخامخ تاسو ته ښکاري په دغه طریقه باندې دغه علی خان سکل ډاټ کام چې کوم ویب سایټ دی دې ته انټری وکړئ دننه لاړ شئ جوائنینګ وکړئ د خپلې خوښې سبجیکټ که تاسو امازون کوئ که فریلانسنګ کوئ که بلاګنګ کوئ یا وټ ایور چې تاسو کم سبجیکټ کم کورس کوئی بالکل آن لائن بتا اس تک کیگی کہ تپ سعودی عرب کی کہ تپ دبئی کی کہ پاکستان کی کہ افغانستان کی کہ امریکہ کی کہ فرانس کی هغه پښتانه چې هغه وای چې مونږ آنلاین زده کړې کول غواړو انسټیټیوټ می خواته نشته اکیډمی نشته یا وای علی بای ستا اکیډمی خو ډیره زیاته لري د زده پیښور نه یم او د اسلام آباد نه یم او د کراچۍ نه یم دغه ویب سایټ دی بالکل آنلاین په دې کې ټیچر ټرینر ایکسپرټ زموږ سره دي زما مکمل چې کوم پوره ټیم دی هغوی په دې ویب سایټ ډېر غټه خرچه کړې ده دغه ستاسو دپاره جوړ کو اوس تاسو په دې کې جوائنینګ په خپله کولی شئ او ورشي دغه چې کوم د موبایل نمبر دی یا ایمیل دی یا دغه چې کوم تاسو نه طریقې کار وي په دغه طریقه باندې جوائنینګ وکي بالکل تاسو نیم چې کوم دغه بل لیست خيږي تاسو ته آنلاین کلاس راغستل کیږي بیا به داغې نه بعد سرټیفیکیټ هم درکړي کیږي ډیپلوما به هم درکړي کیږي طریقه هم دغه ده چې تاسو کم کورس خو خوي پاغه به کلیک وکي بیا ورشي الته چې کوم دې ک تاسو امازون کوي یا فریلانسینګ کوي یا بلاګینګ کوي یا شاپیفای کوي یا کوي چیرې فیسبوک مونټایزیشن طریقې ماته از دشي نو په یو باندې به کلیک کوي او بای کی جوائنینګ یا دغه چې کوم پیمنت طریقې کار دی هم دغه شانتي وکي یعنی په دغه جیمیل باندې رابطه وکي په دغه موبایل باندې که څوک نه پويږي بیا هم نو بالکل اسانه طریقه ده هغه بدرته هم وخایو خو تاسو د پاره د خوشخبری ګډ نیوز شو چې آنلاین ویب سایټ مونږ جوړ کو او په دغه طریقه تاسو آنلاین چې کوم دی ویب سایټ کې زموږ سره انټری کولی شئ